سلامونه دوستانو، زما نوم کادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ CC 2019 پښتو کورس 28مې ویډیو ته موږ راغلاست وایم. دوستانو په تېره 28مه ویډیو کې موږ په اټومیټ کې پر کراپ انسټیټن فوټوز، کنټاکټ شیټ 2 او کنډیشنل موډ چینج کار وکړئ. نن راځو دوستانو فیټ ایمیج، لینس کریکشن، مرج ټو HDR پرو او فوټو مرج باندې کار کوو. اول دوستانو فیټ ایمیج دی. دا د دې لپاره کارول کیږي چې موږ غواړو د خپل عکس اندازه یا هم کوچنی کړو یا هم لوی کړو. نو کولی شو چې فیټ ایمیج کار کړو. د دې بل مهم کار چیرې دی دوستانو؟ تاسو غواړئ خپل عکس د پاسپورت سایز جوړ کړئ، د پاسپورت دپاره مثلا یا د تذکرې دپاره یا داسې د یو فریم دپاره. نو کولی شئ چې د فیټ ایمیج د لارې دا کار په ډېر اسانۍ سره ترسره کړئ. دلته فقط هغه اندازه ورکوئ، وروسته راځئ اوکې کلیک کوئ، اتومات به ستاسې عکس په هغه اندازه کې شي. زه راځم دلته ورته وایم چې زه به دی 800 کړم. ګورئ اتومات بیا دی هغه اندازه چې کوي کوچنی کوي، هم د لوړوالي له لحاظ څخه او هم د بردوالي له لحاظ څخه. او بل هم دوستانو په اټومیټ کې موږ لرو لینس کریکشن. دا د ډېرو اهدافو دپاره کارول کېږي دوستانو، چې په دې کې موږ مثلا که چیرې زموږ یو عکس په هغه کې لینس ښورېدلی وي، د کیمرې لینس مثلا یا زموږ څخه لاس ښورېدلی وي، کیمره ښورېدلی وي، نو هغه کولی شو دلته هغه عکسونه اصلاح کړو. یا هم مثلا د عکس شاوخوا موږ غواړو چې بلر کو، یوازې عکس سنټر کو، کولی شو د دې لارې په ډېره اسانۍ سره ترسره کړو دا عملیه. او بل مثلا عکس کوږ وي یا هم سم برابر نه وي، کولی شو د همدې اپشن د لارې چې شي کو اصلاح یې کړو. زه راځم په دې ځای کې اول دوستانو دی تا ته وایي چې ته د خپل عکسونه چې هغه خراب دي یا مشکل لري د کم د لارې راپورته کوي، فایلز د لارې او که د فولډر د لارې. زه ورته وایم چې دا زه د فولډر د لارې راپورته کوم. براوز به کلیک کوئ، راسئ فولډر ورته انتخاب کړئ. دلته ما دا فولډر ایښی دی، اوکې کړئ. بیا به دی ټول دغه چې شي کې اپلوډ به یې کړي. اوس په دې کې مثلا تاسو غواړئ چې یو ایسته کړئ، ریموف کلیک کړئ. او که چېرته اوس په فوټوشاپ کې راخلاص کړي، اډ اوپن فایلز کلیک کړئ، بیا دی هغه فایلونه چې کړي دلته داخلوي، مثلا اډ اوپن فایلز. نو دغه نور اول باید ایسته سي، بیا دی کار کوي. او بل هم دوستانو ډیسټینیشن فولډر دی چې تاسو غواړئ د خپل ریزلټ یا د مثلا د نتیجه چې کله کار وسو دا چیرې کښېږدئ. نو هغه دلته کولی شئ ورته انتخاب کړئ، چوز ا فولډر دلته ورته انتخاب کړئ چې چیرې ایږدم. مثلا زه ورته وایم چې زه پر ډیسکټاپ باندې ایږدم د بي په نامه فولډر کې سلیکټ فولډر. او په دې ځای کې دی تا ته وایي چې ته د خپله نتیجه په چیش کې غواړې. مثلا که ته چیرې عکس خرابوالی ولري، هغه بیا ته په PNG اړه فوټوشاپ ډاکومنټ کې غواړې، که په ټیپ ایمیج کې غواړې. نو زه ورته وایم چې دا فوټوشاپ ډاکومنټ کې ماته کښېږده. نو بل دوستانو په دې ځای کې موږ لرو جیومیټریک ډیسټریشن. د دې دپاره کارول کېږي دوستانو دا اکشن چې عکس کوږ وي یا هم سم برابر نه وي، نو کولی شو د همدغه اکشن د لارې چې شي کو اصلاح یې کړو. د جیومیټریک ډیسټریشن زه راځم دلته تاسو ته یو عملي مثال ما ایښی دی، تاسې یې وګورئ. په دې ترتیب سره دوستانو ګورئ دا لاندې عکس ښورېدلی دی، وروسته دی د لینس کریکشن د لارې د جیومیټریک ډیسټریشن د لارې د عکس یې کړی دی، سم کړی دی. ګورئ دا لوړې سمه بڼه ده، د لاندې بڼه چې ده دا هغه رېږدېدلې یا خرابه بڼه ده. نو کولی شئ چې دا د جیومیټریک ډیسټریشن د لارې دغه رقم عکسونه د لینس کریکشن کې چې اصلاح کړئ. فقط دا اپشن ورته انتخاب کړئ، اوکې کړئ، دی به هغه عکسونه چې کړئ درته سموي. زه راځم دلته به زه عکسونه ورته انتخاب کړم چې دغه عملیه تاسې څنګه ترسره کړئ. دلته فولډر ورته انتخاب کړو، اوکې. په دې ځای کې به زه ورته وایم چې په اوس زما سره دا رقم عکسونه نشته چې هغه یا ښورېدلي وي څنګه وي. کولی شئ چې تاسې دا اپشن ورته انتخاب کړئ، بیا وروسته راځئ اوکې کلیک کړئ. اوس تاسې وګورئ عملیه په بریا پای ته ورسېده. راځئ په دې ځای کې فولډر پیدا کوئ، همدا فولډر و. نو عکسونه بیا دی تاسو ته چې کړي دلته به دا فولډر ته درته راوړي. که چېرته تاسې یو فولډر انتخاب کړی چې په هغه کې عکسونه یې مثلا دا فولډر مو انتخاب کړی، بیا هلته دی بل فولډر جوړوي د ریزلټ په نامه، ورې بیا یې ږدي. نو دا دوستانو د جیومیټریک ډیسټریشن کار سو. د دا اپشن چې موږ کولی شو چې هغه عکسونه چې په هغه کې عکس کوږ وي مثلا یا هم سم برابر نه وي، کولی شو دغه اپشن د لارې چې اصلاح کړو. بل دوستانو بل اکشن چې موږ کولی شو خپلو عکسونو ته انتخاب کړو هغه کرومیټیک ابریشن دی، چې دا په عکس کې یو ځای لینز رېږدېدلی وي او یا هم شارټ رېږدېدلی راغلی، نو بیا کولی شو چې دی وکاروو. او بل هم دوستانو وګټئ اکشن دی، د دې لپاره دی چې د عکس شاوخوا چې شي کې بلر کړي او عکس موږ ته سنټر کړي. زه راځم د دغه یو عملي مثال تاسو ته ښیم. په دې ځای کې زما سره شته، ګورئ په دا ترتیب سره دا ساده عکس دی. وروسته چې دی کله وګټئ اکشن کارولی دی، نو بیا د عکس یې دې شکل ته اړولی دی.
نو دوستانو په دې ترتیب تاسو کولی شئ چې له لینس کریکشن څخه کار واخلئ او کولی شئ چې دلته اوټو سکیل ایمیج دی د اسکیلینګ کوي په اتوماتیکه بڼه سره. دا اکشن دی دپاره دی. ایج ټرانسپرنسي غواړئ مثلا بیک ګراوند یې ورته انتخابوئ وایټ کلر یا ټرانسپرنسي هیڅ بیک ګراوند یې ونه لري. نو دا د لینس کریکشن کار شو دوستانو. او بل هم دوستانو په اوټومیټ کې موږ لرو مرج ټو HDR پرو. د ده وظیفه دا ده دوستانو چې دی څو عکسونه سره ګډوي. مثلا موږ غواړو چې 2 عکسونه یا ډېر سره ګډ کړو یو د بل سره، نو د همدې اپشن څخه موږ کار اخیستلی سو. دی د څه دپاره کارول کېږي دوستانو، زه راځم تاسو ته یو عملا مثال ښیم. ګورئ دوستانو دا څو عکسونه دي دا لوړ دا تاسې وینئ څو عکسونه اخیستل سوي دي. د مرج ټو HDR پرو د لارې موږ د دې څخه یو پینوراما یا داسې یو عکس جوړ کړی دی. ټول بیا یو عکس دی. تاسو کولی شئ چې د مرج پټو مرج د لارې د عملیه سرته ورسوئ. فقط راځئ فایل ته اوټومیټ ته د انتخابوئ، دلته عکسونه ورته انتخابوئ. مثلا زه ورته وایم چې دا عکسونه ټول اوکې به یې کړئ. ګورئ په دې ترتیب راځئ اوکې کلیک کړئ. نو په دې ترتیب سره ګورئ څو عکسونه دوی موږ ته چیچ کړل ګډ کړل. هغه څو 15 عکسونه وو ټول یې موږ ته یو عکس کړل جوړ کړئ. ګورئ په دا ټکسي دلته داسې راغلی داسې خام راغلی دی. دلته کولی شئ چې نور هم سکیلینګ ورته وکړئ، اپشنونه ورته انتخاب کړئ، مثلا راډیوس ورته انتخابوئ. ګورئ نور سکیلینګ نور اپشنونه کولی شئ چې تاسې دلته ورته انتخاب کړئ. شیډو څونه شیډو ورکوئ. په دا ترتیب دوستانو دا کار کوي چې مثلا څو عکسونه موږ ته چیش کوي سره ګډوي. مثلا د دغسې کارو دپاره دا کارول کیږي. او بل راځو په اوټومیټ کې دوستانو پټو مرج ته مثلا څو عکسونه سره یو ځای کوي، یو عکس ځینې جوړوي. عکسونه یو په بل کې سره نه باسي. دا د پټو مرج کار دی. او کولی شو چې د خپلو شاټونو څخه یو پینرمیک عکس هم جوړ کړو. نو دا هم تقریبا د مرج ټو HDR پرو کار کوي تقریبا. زه پټو مرج کلیک کوو. تاسې وګورئ داسې یو دغه موږ ته راخلاصېږي. نو په دې ځای کې راځو اول د وارې براوز کلیک کوو او خپل عکسونه په لاس ورکوو. اوکې به یې کړئ. اوس مثلا غواړئ چې د خپل عکسونه په کم ترتیب سره یو ځای کړئ. پرسپیکټیو ډول ګورئ دا شکلونه یې ټول دلته شته. په دغه شکلونو سره تاسې کولی شئ خپل عکسونه سره یو ځای کړئ. یو عکس ایسته کوئ، ریموو کلیک کړئ. اډ اوپن فایل چې کوم عکسونه دلته راخلاص دي هغه ماته راپورته کړه. په دې ځای کې هم دوستانو ګورئ موږ وګټئ لرو، جیومټریک ډسټریشن لرو، کنټنټ اوور فیل ټرانسپیرنټ ایریاز لرو دوستانو. نو دا ټول دغه دوه خو یې ما د مخه درته تشریح کړل. ټول د هغه اکشنونه دي چې موږ کولی شو کار یې کړو. کله چې تاسې یو اکشن ورته انتخاب کړئ راځئ اوکې کلیک کړئ، دی به خپل عملیه سرته ورسوي. او عکسونه به موږ ته ټول ګډ کړي یو په بل کې. په دې ترتیب سره دوستانو تاسې وګورئ ټول څو لایرونه یې موږ ته راوستل. دا په دا ترتیب سره دا کار کوي. ګوره که یو عکس ایسته کوي بیا هغه نور عکس دا رقم نیمګړی کېږي. نو ستاسو له توجه نړۍ مننه کوم دوستانو. په بله ویډیو کې به د خیره په سکریپټس کې پر ایمیج پروسیسر ډیلیټ آل امپټي لایرز دغه رنګه پر فلټن آل لایر افیکټس او فلټن آل ماسکس پر دې به کار کوو. د خدای په امان.